सब आज़ीज़ान व हाज़रीन नूरुल मुसलमानानो नन 8 मुहर्रमुल हराम दे सवा 9 और बेबलरस दे त्वार पुरुष बांधे 10 मुहर्रमुल हराम दे द मुहर्रमुल हराम पहवाली सरा चंद ज़रूरी और अहम हिदायत ससुदड़ान दे पदी मुख्तसर वक़्त की बा इंशाअल्लाह ताला ज़िक्र को और मुहर्रमुल हराम की यो हुक्म अगमुंतासु तरफ ता दरोजे मुतवज्जे की हदीस पाक की राजी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तपूस करेशु अय्युस्सलाति अफ़ज़ल बाद सलातिल मकतूबा कि दटुना अफ़ज़ल मुंस फ़र्ज़ मंज़र बाद कम यो मुंस दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल जौफ़ुल लैलिल आखिर दशबी पर आखिरी हिस्सा के पास शेदल नवाफिल कवल दाद फ़र्ज़ मंज़र बाद दटुना अफ़ज़ल मुंस दे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तपोस करेशो चिकम रोजा द रमज़ान द रोजे न बाद डेर अफ़ज़ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल शहरुल्लाहिल मुहर्रम द आशूरा रोजा दाद रमज़ान मुबारक न बाद टोल न अफ़ज़ल रोजा और अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई द रमज़ान द रोजो दो फ़र्ज़ियत न मख की कि द रमज़ान रोजे नवी फ़र्ज़ शवी द आशूरा रोजे निवल द फ़र्ज़ कल ची द रमज़ान रोजे फ़र्ज़ हुई द आशूरा रोजा दा निवल वज़ मुस्तहब दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा पखपलहुम द आशूरा रोजे निवला और सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन तबयुम दी हुक्म कोल हदीस पाक की राजी इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़दिमल मदीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तो तशरीफ़ रावड़ो फ़वजदल यहूद सियामन यौम आशूरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद उलिद चावीवा द 10 मुहर्रमुल हराम रोजने वाला फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हाज़ल यौम अल्लज़ी तसूमूना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगितुवी पदी रोज़ बांधी प 10 मुहर्रम बांधी तस रोजने वाई यदि वजह सरा फ़क़ालु हाज़ा यौमुन अज़ीम अगी जवाब क्यों चिदा यो अज़ीम और रज़दा ज़का अंजल्लाहु फ़ीही मूसा व क़ौमहु अल्लाह ताला पदी रोज़ बांधी मूसा अलैहिस्सलाम ते निजात वर कड़ो दागा कौम त अल्लाह ताला निजात वर कड़ो व गर्रक़ फ़िरऔन व क़ौमहु अल्लाह ताला प 10 मुहर्रमुल हराम बांधी फ़िरऔन गर्क कड़ो दागा कौम अल्लाह ताला गर्क कड़ो नुदायो अज़ीम और रज़दा अल्लाह नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बतौर द शुक्र बांधी फ़सामहु मूसा शुक्रन बतौर द शुक्र बांधी पदी रोज़ बांधी रोजोनी वाला कि पदी रोज़ बांधी अल्लाह ताला फ़िरऔनियान गर्कड़ी सरद कौम ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बतौर द शुक्र बांधी दारुजोनी वाला फ़नहनु नसूमुहु नमुंगम द मूसा अलैहिस्सलाम पे इत्तिबा की द 10 मुहर्रमुल हराम रोजनी वो फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़नहनु अहक्क़ु व औला बिमूसा मिनकुम मुंगा डेर हकदारी कि मुंगा हम पदे रोज़ बांधी रोजोनियो प 10 मुहर्रमुल हराम बांधी मुंगा हम रोजोनियो फ़सामहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अमर बिसियामिही नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम द आशूरा परस बांधी रोजोनी वाला व अमर बिसियामिही और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम तदरी हुक्म मुत्तफ़क़ुन अलैहि रिवायत इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहमुल्लाह दा रिवायत तकल करे दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पदी रोज़ बांधी पखबलम रोजनी वाली वा और सहाबा किराम ते हुक्म करे हो कि द आशूरा परस बांधी तासु रोजनी वही दारेंगे इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने रिवायत त्या फरमाई हिन साम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम आशूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकला द आशूरा रोजूनी वाला व अमर बिसियामिही और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ददी रुजी हुक्म को सहाबा किराम होता क़ालू या रसूल अल्लाह सहाबा किराम एद अल्लाह ताला रसूला इन्नहु यौमुन तुअज़्ज़िमुहुल यहूद वन नसारा दादा से रोज़दा
چې يهود او نصارا د دې ورځ تعظیم کوي د هفتې د ورځې د عاشورا د ورځې تعظیم يهود او نصارا کوي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل فإن كان العام المقبل ان شاء الله تعالی سمنا اليوم التاسع کچرته مونږه آینده کال ژوندیو نو زه به دې سره یو بل روزه هم ملاوم صرف 10 به نه نیوم بلکې 9 اور 10 9 اور 10 لکه سبا نهم ورځ ده او بل ورځ لسم ورځ ده 9 اور 10 یا 10 اور 11 دیو جن فقهای کرام ذکر کوي چې صرف یو ورځ روزه نیول دا مکروه دي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم ارزو کړوا تمنا کړوا کچرتا ز آینده کال ژوندېوما نو زبه د نهمې ورځې روزه هم نیوم نو مستحب دا دي چې انسان 9 اور 10 یا 10 اور 11 دا د ورځې انسان روزه نیوي 9 اور 10 یا 10 اور 11 صرف یو ورځ روزه نیول چې هغه 10 محرم الحرام دی ته فقهای کرامو مکروه ویل دي چې دې سره به یو روزه بل هم ملاوي 9 اور 10 یا 10 اور 11. دې روایت کې دا ذکر دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل فإن كان العام المقبل ان شاء الله تعالی سمنا اليوم التاسع کچرتا آینده کال مونږ ژوندیو نو زه به دې سره نهمه روزه هم نیوم 9 اور 10 بنیوم. بیدی روایت کی راضی فلم یات العام المقبل حتى توفی رسول الله صلی الله علیه وسلم بے آئندہ کال نو راغله تر دې پورې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو. نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو دا کال درتلو نه مخکې نو حاصل او خلاصه دا چې 9 اور 10 یا 10 اور 11 دا دروازې روزه نیول دا پکار دا مستحب عمل دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل هم دا روزه نیولا اور صحابه کرام ته هم د دې حکم کول. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم يوم عاشوراء اور وهذا شهر رمضان متفق علیه روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم با دمرا یوی روزه فضیلت نه ورکول په نفلی روزو باندې سوا د محرم الحرام دا روزه چې ده ته ډیر فضیلت ورکول اور بل میشت رمضان دا داغي فضیلت خو په هر میشت باندې ده په هر روزه باندې ده داغي خو مقابل نشته ده. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم با د عاشورا دا روزه دا ډېر په اهتمام سره نیولا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دا ډېر د فضیلت والا روزه ده. حدیث پاک کی راضی ابو قتادہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان رسول الله صلی الله علیه وسلم سئل عن صوم یوم عاشوراء. ابو قتادہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نا د عاشورا د روزې په اړه کې تاسو کړی شو فقال يكفر السنه الماضيه. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل چې کم یو کس د عاشورا د روزې ونیوي یعنی 9 اور 10 اور 10 اور 11 دا دوه ورځې روزې ونیوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل يكفر السنه الماضيه الله تعالی به د دې وجینا د مخکینی یو کال ګناهونه معاف کړي. د عاشورا د روزې ثواب دومره ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمای یکفر السنه الماضیه الله تعالی با د مخکینی کال گناهونه معاف کی. امام مسلم رحم الله اور امام ابو داود رحم الله دا روایت نقل کړي دي. یو کار د عاشورا پر ورځ باندې هغه څه پکار دی د روزې اهتمام پکار دی 10 محرم الحرام باندې د روزې اهتمام پکار دی. یو سړی صحتمند دی نو هغه له پکار دی چې 2 ورځې روزې ونیوي 9 اور 10 ونیوي اور یا 10 اور 11 ونیوي. یو سړی د سره ډیر کمزور دی اور هغه په اللهم چرته یو روزه بنیوي نو هغه صرف 10 ونیوي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم صرف دا یو روزه نیولې ده اور دا تمنا کړو چې چرته ځا آینده کال ژوندې نو زبر دې سره بل روزه هم ملاو. یو کس صحتمند هغه په کار دی چې دا 2 ورځې روزه ونیوي سبحان حمد او بل رسول الله صبر. یو سړی ډیر ضعیف العمر دی ډیر بیمار دی هغه روزه هم نشي نیولې الا چې په اللهم باندې یو روزه ونیوي نو هغه یو روزه هم نیولا د سنت په اتباع کې ان شاء الله تعالی د الله تعالی د ذات امید ده چې الله تعالی به ته ثواب ورکړي. دویم عمل د عاشورا پر ورځ باندې
د 10 محرم الحرام پر ورځ باندې د خلکو خیال لا دی، سوچ دا دی، فکر دا دی چې په دې ورځ باندې خوراک اسکاک خپل اهل او عیال باندې خوراک اسکاک باندې وسعت کول، په دې سره په رزق کې اضافه راځي. د خلکو خیال لاره چې په 10 محرم الحرام باندې یو سړی په خوراک اسکاک کې په خپل اهل او عیال باندې اضافه کوي، نو په دې سره بعد د په رزق کې برکت راځي. د دې خبرې سرد نشته، دا به بنیاد خبره ده. او د بعضو خلکو سوچ داره چې په دې ورځ باندې خوراک اسکاک کې وسعت راوستل په خپل اهل او عیال باندې، په دې سره با پورا کال کې ستا پر رزق باندې با وسعت راځي اور پورا کال کې الله تعالی بتا باندې تنګي اور فاقه به الله تعالی نه راوړي. نو دې روایت په باره کې امام ابن قیم رحم الله المدار المنیف فی مدارک الصحیح والضعیف کی ذکر کړي چې دا روایت انتہائی ضعیف ده. ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نے دا روایت نقل من وصى على عیال یوم عاشوراء، یو سړي د عاشورا پر ورځ باندې خپل اهل او عیال باندې وسعت راوستو، دفع الله علیه سائر سنته. من وصى على عیال یوم عاشوراء، چا چې د عاشورا پر ورځ باندې خپل اهل او عیال باندې وسعت راوستو، وصى الله علیه سائر سنته، الله تعالی پورا کال د باندې وسعت راولي. دا روایت امام ابن قیم رحم الله ذکر کوي په المنار المنیف کې چې دا روایت صحیح نه ده. امام احمد رحم الله و فرمایل چې دا روایت بالکل صحیح نه ده. ها د باز سلفنا دی روز باندې خپل اهل او عیال باندې اور وسعت را استل خوراک اسکاک کې لک اضافه کول د باز سلفنا نقل دي. یو سړی سنت سمجھ کرنا بلکې اسی خپل اهل او عیال باندې په خوراک اسکاک کې اضافه کې نو د دې گنجائش ته ده. کم حضرت چې دا روایت صحیح نه ده، دا یو بنیادی وجه دا هم ده چې د عاشورا پر ورځ باندې حکم څه ده؟ حکم د روزې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم با په دې ورځ باندې روزه نیولا اور صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تبهم حکم کولا چې په دې ورځ باندې روزه نیوي. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې ورځ باندې روزه نیول یکفر السنه الماضیه، الله تعالی د مخکینی کال ګناهونه معاف کوي. اور حدیث پاک کی راضی ابن مسعود رضی اللہ تعالی نقل ہے کہ من وصى على عیال یوم عاشوراء وصى الله علیہ سائر سنته، چې په دې ورځ باندې خوراک اسکا کی وسعت پکار دی. چې دې سړي روزه وي خوراک اسکا کی وسعت څنګه وکړي؟ بلکې په دې ورځ باندې حکم سره حکم د روزه د مستحب دی، او ته چې نه خوراک اسکا کی څه کول پکار دی، وسعت پکار دی، نو په دې ورځ باندې روزه نیول پکار دی. لکه په پنجاب په دې علاقو کې په دې ورځ باندې شربتونه حلیب وغیرہ دا پخیږي اور داخله کا ذریعہ د ثواب ګرځي. نو په دې ورځ باندې داسې قسمه خوراکونه سبیل لګول، شربتونه تقسیمول او دا خیال کول چې په دې ورځ باندې دا کار ذریعہ د ثواب ده، نو دا ذریعہ د ثواب نه ده. په دې ورځ باندې د ثواب کار سره اگر روزه نیول دي. نو دا روایت هم ابن قیم رحم الله ذکر کوي چې دا روایت صحیح نه ده. دریم عمل په دې ورځ باندې خلک څه کوي؟ په دې ورځ باندې خلک جزا فزا کوي، جڑا کوي، آه بکا کوي. په دې ورځ باندې جڑا کول، آه بکا کول، ماتم کول دا ناجائز عمل دی، دا حرام عمل دی. که چرته ته د دې وجه نه آه بکا کوي، جڑا کوي چې په دې ورځ باندې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په میدان کربلا کې شهید شوی دی، نو شهادت دا خو د مؤمن تمنا او ارزو ده. شهادت دا خو د مؤمن مقصود ده. په دې وخت کې ماتم نه دی کول پکار، نوحه نه دی کول پکار. ها کستا زړه ته تکلیف ملاویږي د دې وجه نه چې په دې ورځ باندې خاندان رسول حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ هغه شهید شوی دی. 72 کسان د اهل بیتو هغه شهیدان شوی وو. نو کچرته ستا زړه خفوي نو خفقان دا یو فطری عمل دی. کستا سترګله اوخ کراشي نو اوخ کراتل دا یو فطری عمل دی. په دې باندې الله تعالی ته نه نیوي. لیکن په دې ورځ باندې جڑا کول، ماتم کول دا شریعت حکم نه دی، دا د شریعت حکم نه دی، بلکې مسلمانانو ته حکم د سره د صبر دی چې مسلمانان به سکه صبر وکړي. چې مسلمان باندې مصیبت راشي، پریشانی راشي، دی وسکه صبر وکړي. نو زمونږ دارونه چې کوم دي روافض هغه په دې ورځ باندې ماتم کوي او خپل ځان وهي، خپل ځان وهي. نو حکم د صبر دی چې ته وسکه صبر وکړي. علامہ علی شیر حیدری شہید رحمہ اللہ تعالی علیہ آپ فرمائل
चीज़ सब्र का हुक्म तो मुसलमानों को है, ये तो मुसलमान ही नहीं है, काफिरों को तो सब्र का हुक्म नहीं है। तो सब्र हुक्म चाहते थे मुसलमान तदे न चाहिए उसड़े मुसलमान हुई तो उसड़ी पसड़े की ईमान मौजूद हुई अगत का हुक्म दे सब्र दे नी पसड़े के ईमान न दे मौजूद न चाहिए उसड़ी पसड़े की ईमान ने भी मौजूद हो नो कागज सब्र न कही न दी कही और बे दुएम दा मातम तकई जान वही तदी त इबादत वही चिकल तदी त इबादत वही नो इबादत समझ कर पखबल इबादत खाने की कवा करा इबादत खलक बकम जे की पखबल इबादत खाने की कही परोड़ बानी सुख इबादत कही कि उसमें रवान शो जाना मजूना परोड़ बानी हुआ चौल तमुंस को तजुमे मुंस द इबादत हुक्म से चिदा पे इबादत खाने की कवा न तब परोड़ व रूडो बांध राउजी और अलतद मुसलमाना नो अमला को तकलीफ रसई और फसादात बरपा कई निदा हुक्म खो हुक्मदार चितदी त इबादत वे न इबादत पखपल से की कवा पे इबादत खाने की कवा इबादत दिस्ता इबादत खाने पूरी महदूद हुई न कि बाहर पर उठो बांधे या मुसलमाना तो तकलीफ रसवल नुपदी बांधे खफकान कि हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु पदी रोज़बा निषेध शे दा खोयो फितरी अमल ले लेकिन मुसलमाना तो हुक्म से हुक्म द सबर दे मातम कवल नोह कवल जड़ा कवल जज़ा फज़ा कवल हदीस बाग की राज़ी इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई लैस मिन्ना मन ज़रबल खुदूद व शक्कल जुयूब व दआ बिदावल जाहिलिया कि ज़मुंग न दे मन ज़रबल खुदूद व शक्कल जुयूब आगा कस चावनी मुसीबत राशि आगा खपल मख वही व शक्कल जुयूब पल गिरबानु न सिरी कई व दआ बिदावल जाहिलिया द जाहिलियत वंद की चिगवासी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दा सड़े ज़मुंग न दे फतावा हिंदिया की दी ची 10 किस्मा नोह कवल या खपल ग्रीबानुना सिरवल दा मकरूह दी वयुक्रह नोह व सियाह व शक्कुल जुयूब फिल जनाज़ति व मंजिल बैत प जनाजे की या पकूर की खपल मखवाल खपल ग्रीबान सिर कवल दा मकरूह अमल ले फ़अम्मल बुकाउ मिन गैर रफ़ सौती फला बास बिही व सब्र अफजल। हाँ यो सड़े दे आबनी गम राग आबनी परेशानी रागला दागद वजिना दागद स्तर गुना उख करवान शवा दागद वजिना दागद स्तर गुना उख करवान शवा नु पदी बानी से हरज निश्ते से गुना निश्ते हाँ के चरत पदी मौका क्यों तो सबर की न सबर कवल दा टोलना अफजल ले तो मुहर्रमुल हराम दा रोस दी की मुमताज दा पार सबक दादे कि दीन इस्लाम दादी ढेर द कुर्बानियान वाला दीन दे चिपदी बांधे खानदानी रसूल अगीज़ान कुर्बान करो अगीज़ान शहीद करो लेकिन पदी रोज़ बांधे आह बुका कवल जज़ा फज़ा कवल दा मसनून नदी बल्कि पदी रोज़ बांधे मुस्तहब अमल सले दरुजे एहतिमाम दे पकार दे ची दरुजे एहतिमाम मुंगो मुखू और खपल अहल व अयाल तो मुंगा ददी हुक्म को इंशाल्लाह कोशिश बको।